أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محترمو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د ټولو نه مخکې حمد و ثنا د هغه ذات چې زموږ خالق او مالک دی، د ټولو کائناتو د ځمکو د اسمانونو نظام چلوونکی دی. او بیا درود شریف بشمیره درود شریف په محسن انسانیت آخری نبی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې. او بیا دعا ده چې الله رب العزت دی زما څومره کتونکي دي د دوی د زړه څه حاجات دي، څه مرادونه دي، الله رب العزت دی د هغوی حاجتونه مرادونه پوره کړي. د چا خپل کور نه الله دې ولا خپل کور ورکړي، د چا اولاد نه الله دې ولا اولاد ورکړي، د چا کاروبار نه الله دې ولا کاروبار ورکړي، د کومو بچیانو چې رشتې نه کېږي الله دې ولا موافق بهترین رشتې ورکړي. دوستانو کافي موده بعد به د چینل باندې راښکاره شوم. انشاءالله زما سره به ملګرتیا کوئ او دې ځله مې په خیر ادا کړې ده چې تاسو ته به زه ټول وظایف په پښتو کې ښیم، اردو کې مې کار پرېښودو. بس نیم شوي وو، نیم اخوا نیم دېخوا، نو دې نه مې ښه فیصله مې وکړه د ملګرو په مشوره باندې چې پښتو کې به صرف کار کوم او هغه وظایف هغه مستند وظایف برته ښیم چې تاسو به بالکل په اسانه کولی شئ او ستاسو چې څه حاجت هم وي، لکه څه حاجت نه هر سړی په خپل زړه کې پته ولګوئ چې د چا څه حاجت دی، څه مراد دی، څه خواهش دی. کاروبار دی نشته، بچی دی نشته، رشته دی نه کېږي، پیسه نشته، خپل کور نشته، څه مسله چې ستا ده، زه چې تاسو ته کوم وظیفه ښیم د الله د کلام نه به درته ښیم. بس پرېږدئ نور، لکه نورې خبرې پرېږدئ، یقین دا جوړ کړئ. او زه درته د خپل طرف نه دا خبره کوم چې زما دا ویډیو چې کله ګورئ او زما دا وظایفو اجازت تاسو غواړئ د هغې دپاره انتهایي اسان شرطونه دي. بس دا شرطونه تاسو پوره کوئ. پیسې میسې مونږ نه غواړو، چې پیسې نه غواړو نو دا اسان کار خو تاسو کولی شئ. چینل سبسکرایب کړئ، زموږ دا ویډیو لایک کړئ، بدې کې خپل نوم ولیکئ چې چا به دا درې کارونه وکړو بس هغه ته اجازت اټومیټکلی میلاو شو. اجازت تپوس ضرورت نشته. کومې زنانه دي هغوی تعلیم نشته یا نارینه دي د هغوی تعلیم نشته، ویډیو به مکمل ګورئ. دا نننۍ ویډیو چې دا داسې ویډیو ده او دا داسې وظیفه ده چې تاسو ته به ډېر په مشکله د پښتو په چینلو کې میلاویږي. زما بل چینل چې دی پښتو وظیفه 313 هغې کې ډېر ښایسته کار روان دی. هغې کې زما صرف اواز دی او دې کې خو زه د 3 کالو نه کار کوم. دې کې اواز هم دی، ستاسو د محبت ضرورت دی، ستاسو د ملګرتیا ضرورت دی. انشاءالله العزیز تاسو حوصله افزایي چې وه بالکل د قرآن او د حدیث مطابق به تاسو ته وظایف زه راوړم. انشاءالله العزیز الله نه به سوال کوو چې الله رب العزت تاسو زموږ ټول مشکلات آسان کړي. نو ډېر آسان داسې دا عمل دپاره به یو ګیلاس اوبو د دې ضرورت وي. یو ګیلاس کې به اوبه واچوئ، دا به مخې ته کېدی، د هغې نه پس عمل ضرورت دی. عمل برته ښیم انتهایي آسان او دا داسې عمل ده چې انشاءالله العزیز د دولت او د رزق به طوفاني عزت به دومره عزت به وي چې انشاءالله العزیز خلک به درته چې په لاره تېرېږي خلک برته اوچتېږي او سلامونه برته کوي. د خلکو په زړونو کې به ستا احترامي او چې څومره غټ مشکل به ته راپېښېږي. لکه د دې یو صورت دومره برکتونه دي چې رزق، عزت، دولت څه چې دې په کار یې هغه به تا ته میلاویږي. او کوم صورت دی په آخري سپاره کې سوره انشراح، الم نشرح لك صدرك، بسم الله الرحمن الرحیم. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. دا دومره صورت دی. چاله ورځي بهتره خبر ده، نه ورځي چې لس کاله دې په تکلیفونو کې تیر کړي دي که نه، یو هفته کې د صورت چا نه یاد که محنت وکړه، بیا د هغې نه پس د عمل وکړه. طریقه کار د عمل دا دی چې یو ټایم به مقرر کړي، خو د ټول نه بهترین ټایم چې دی تهجد ټایم دی. اوس بعضې خلک چې دي نو تهجد ټایم نشي پاسېدلی، نو تا سره 24 غنټې کې هر ټایم چې ته فارغ یې. اوس مونږ موبایل ته هم ډېر زیات ټایم ورکوو، ګپ شپ له هم ټایم ورکوو، ټي وي له هم ټایم ورکوو. نو لږ ټایم به الله له ورکو او خپل وخت به قیمتي کو، خپل زندگی به قیمتي کو. دا به داسې وظایف وي چې به د دنیا ښایسته وي، به د آخرت ښایسته وي. عقیده وي وکئ، عقیده نه وي خپل کار کوئ.
چې چا عقیده نه هغه کسان دي زما چینل ته ټول راځي نه، ځکه د الله کلام به بیانوم لاول به دې کې د عقیدې ضرورت وي. ان شاء الله العزیز مال دولت اولاد چې زړه کې د څه مرادي بس نور نه پیغام. تاسو زما دا ویډیو 10,000 کسان ګوري، 20,000 کسان ګوري، څومره کسان ګوري، د چا چې کوم مقصد دی هغه به کېږي. دا هم ته وایم ویډیو د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ که ستاسو په وجه د چا څه حاجت پوره شو. ان شاء الله العزیز کم سے کم دعا به ته کوي، که اگر ته دعا نه کوي نو الله رب العزت خو اجر ورکوي. نو طریقه کار دا دی چې سوره علم نشرح یو ټایم به مقرر کړي او هغې دپاره 7 ورځې دا عمل دی، 7 ورځې روزانه 20 ځل، 7 ورځې روزانه 20 ځل به یو ټایم مقرر کې په اوداسه کې به په مصله باندې کښېني، دا اوبه به د مخې ته پرتې وي. ټیک شوه؟ داسې چل به وکړئ چې 11 ځل به درود شریف ووایئ، بیا به دا کوم صورت چې مې ورته یاد کړ سوره علم نشرح چې کوم دی دا به 20 ځل ووایئ، بیا به 11 ځل درود شریف ووایئ، بیا به د اوبو باندې به هم چوف کوئ او خپل سینه باندې به داسې به دې باندې چوف کوئ. چې کله یې دا چوف کړو نو هغې نه پس به دا اوبه به راوالئ. ما ته ګورئ لا اولنی ګوټ چې کوم دی دا به د شونډو سره نه لګوئ، اولنی ګوټ به یې داسې وکړي او د هغې نه پس 3 ګوټه چې کوم دي د سنت په طریقه باندې به دا اوبه ختمې کوي. 7 ورځې د عمل وکړئ، د الله د کلام په برکت سره به تاسو وګورئ ستاسو کم مقصد یې څوک هم په جیل کې وي، دشمني وي، هغه به الله په دوستۍ بدلوي، کور هم خپل نه الله به کور درکړي، کاروبار هم نه الله به کاروبار درکړي، رشته نه کېږي الله به بهترین رشته کېږي. د بعضې کورونه جنکۍ ناستې د رشتې نه کېږي او بدې نیت خو مقصد یو چې کله د چا څه مقصد ده داسې هوی به نه کوئ. د وظیفې دوران کې د عمل دوران کې چې کوم دی هغه مقصد هغه ضروري دی. ان شاء الله العزیز نور به مخکې تاسو دپاره ډېر بهترین وظایف زه راوړم درته بخیم، خو چینل نه ډېره موده غایب ومه نو ستاسو ملګرتیا ضروري ده. چینل سبسکرایب کړئ، نور ملګرو سره هم شیر کړئ، دې کې باندې نه په صرف پښتو کې کار کېږي، بله ژبه کې به نه کېږي. دعا ده چې الله رب العزت دې د ټولو مسلمانانو څه جایز خواهشات دی الله دې هغه پوره کړي، کوم ځای کې څوک په تکلیف کې دي یا تکلیف دی الله په راحت کې بدل کړي. ما دپاره هم دعا کوئ چې الله رب العزت تاسو چې وایم په دې باندې مال هم عمل راکړي، تاسو هم الله پاک عمل راکړي او په دې کې تاسو ته هم برکت او ما دپاره هم د دنیا خیر او د آخرت خیر واچوي. ان شاء الله د یو نوي ویډیو سره به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، تر هغې پورې ماله اجازت راکوئ. د لوی الله په امان.